السلام علیکم. زمانو محمد ابرار دی. زه د قاعد-i-azam یونیورسيټي نه BS میتھس کوم او زه به تاسو دلته د هاوس اف سیسټم د پلیټ فارم نه تاسو ته د میتھس ټیچ کوم چې په هغه کې د کلاس 9 میتھس دی. نو تاسو څنګه پته ده د کلاس 9 په میتھس کې یا د هغې په بک کې اولنی چې کوم کورس ټاپک دی هغه زموږ سره دی میټریسز. میټریسز ورته موږ وایو یا ورته موږ میټرکس وایو. مطلب یو واحد دی یو جمع دی، په دې کې دونه فرق نشته. میټرکس زموږ سره واحد دی او میټریسز زموږ سره جمع دی. نو په دې کې د ټول نه اولنی زموږ سره راځي انټروډکشن. راځي چې موږ انټروډکشن وګورو چې په انټروډکشن کې زموږ سره څه دي. نو انټروډکشن کې زموږ سره ټول نه اولنی خبره ده چې دا نوم چا انټروډوس کړی و. دا زموږ سره یو میتھمیټیشن و چې د هغه نوم زموږ سره آرثر کیلی هغه انټروډوس کړی و، پس کې په 1860 کې انټروډوس کړی و. صحیح شو. دې نه علاوه زموږ سره د دې یوزز څه دي، دا په کوم ځای کې یوز کېږي یا مطلب دا څنګه چل په کوم ځای کې دا یوز کېږي یا د هغې نه علاوه دا زموږ سره د دې اهمیت څه دی. نو کوم اهمیت یا یوزز چې زموږ سره دی د هغې زموږ سره په پیور میتھس کې دی، په سټیټسټک کې دی، په انجینیرینګ کې دی، په فزیکل اینڈ سوشل ساینسز کې دی. صحیح شو. د هغې نه علاوه زه به تاسو ته اگزامپل درکړم چې هغه ستاسو په بک کې هم مینشن کړلی چې پاکستان او انډیا 8 میچونه کړلي، دواړو څه کړلي 8 میچونه کړلي چې په هغه کې پاکستان 4 میچونه ګټل دي، یو پکې ډرا شو دی او 3 پکې څه شو دي، 3 پکې بیلل دي. دغه شان دي انډیا 8 میچونه کړل دي، هغې کې 3 بیللي ګټلي دي، یو ډرا شو دی او 4 بیلل دي. نو دا چې موږ کله په میټرکس فارم کې لیکو یا موږ څه کوو، موږ د خپل اسانۍ دپاره ګورو چې زموږ سره پاکستان څومره میچونه بیلل دي یا څومره میچونه ډرا شو دي. نو موږ به څه وکړو، موږ به پاکستان راواخلو، پاکستان په دې رو کې به موږ لاړ شو چې څومره ډرا شو دي. زموږ سره به موږ په کالم کې په ډرا په کالم کې او د پاکستان په دې رو کې لاړ شو، زموږ سره دلته به راشي 1. نو مطلب موږ ته یو اساني پیدا شو کنه چې زموږ سره یو میچ څه دی، یو میچ زموږ سره ډرا شو دی. دغه شان که زه چې انډیا څومره میچونه بیلل دي، نو زه به څه وکړم د انډیا په دې رو کې به زه لاړ شم او په لاسټ کې به زه لاړ شم مطلب څومره بیلل دي، په دې کې زموږ سره دلته 4 راځي. نو مطلب 4 میچونه زموږ سره څه کړل دي، زموږ سره بیلل دي. نو دغه شان موږ که دغه شان په میټرکس فارم کې ولیکو، مطلب 8 4 8 میچونه کړل دي، 4 ګټل دي، یو ډرا شو دی او 3 بیلل دي. دغه شان دي انډیا 8 میچونه کړل دي، 3 ګټل دي، یو ډرا شو دی او 4 بیلل دي. نو موږ ته به اساني پیدا شي. نو په دې وجه باندې زموږ سره د دې نه یو میټرکس راغ شو. نو د میټرکس پر راشه موږ اوس پراپر ډیفینیشن کوو چې زموږ سره د دې مطلب پراپر تعارف څه دی. نو میټرکس موږ داسې ډیفاین کوو چې ا میټرکس از ا ریکټنګولر ارے. زموږ سره به دا صحیح، زموږ سره به ریکټنګولر ارے یا ارینجمنټ وي. ارینجمنټ مطلب زموږ سره به دا یو خاص ترتیب وي، یو خاص ترتیب به رسوي د یو نمبرز به وي. د کم نمبر به زموږ سره به د ریل نمبر یو خاص ترتیب وي. ریل نمبرز زموږ سره به د ریل نمبر یو خاص ترتیب وي چې هغه به موږ صحیح په ریکټنګولر مطلب ارینجمنټ کې موږ لیکلی او هغه زموږ سره به انکلوز ان ا سکویر بریټس. زموږ سره به صحیح په سکویر بریټکس زموږ سره دا څه شی وي، انکلوز مطلب زموږ سره په دې کې بند وي. سکویر بریټکس تاسو څنګه پته ده مالته مینشن کړل دی، سکویر بریټکس موږ سره دیته و. نو که دغه شان موږ وګورو زموږ سره د دې نه میټرکس راغ شو. صحیح شو. نو د میټرکس ډیفینیشن زموږ سره سره ا میټرکس از ا ریکټنګولر ارے یا ارینجمنٹ اف ریل نمبرز انکلوز ان سکویر بریټکس. صحیح شو. دغه شان که زه تاسو له بل اگزامپل درکم، اگزامپل دلته ما لیکل څنګه ها دغه نه مخکې بله خبره دا به موږ څه کوو، دا به موږ په کیپیټل لیټر سره ډینوټ کوو. په څه باندې به ډینوټ کوو، په کیپیټل لیټر په موږ ډینوټ کوو. لکه زموږ سره څنګه دی A راغلی، B راغلی، C راغلی اپ ټو Z، دا به موږ په دې سره ډینوټ کوو. سموي چې موږ به میټرکس ډینوټ کوو په څه باندې، په کیپیټل لیټرز باندې. د هغې راځي موږ یو څو اگزامپل ګورو چې موږ د هغې اگزامپل وګورو چې زموږ سره میټرکس دلته ما اولنی میټرکس هغه اصل دی چې ما سره په څه ډینوټ کړلی، په A باندې ډینوټ کړلی. زموږ سره A از ایکول ټو 2 6 8 5. دغه شان زما سره B دی میټرکس چې هغې زموږ سره 2 او 5. دغه شان زموږ سره C دی چې زموږ سره 3 8 9 2 4 0 2 7. زموږ سره پکې دا دي. نو په دې کې موږ ګورو چې په میټرکس کې یو میټرکس موږ ګورو چې په دې کې زموږ سره اوس دننه میټرکس زموږ سره څنګه دی. نو په دننه میټرکس چې موږ ګورو، د دننه میټرکس لپاره زموږ سره د 3 شونو ډېر زموږ سره ضرورت دی یا موږ د هغې د پېژندو کوشش کوو چې موږ هغه وپېژنو. پای کې زموږ سره ټول نه اولنۍ خبره زموږ سره انټریز ده. زموږ سره چې ما دلته تاسو لیکلی چې انټریز څه ته وایي، ایلیمنټس of a matrix. زموږ سره چې څومره ایلیمنټس یا څومره هم نمبر دي د چا د میټرکس هغې ته موږ څه وایو، انټریز وایو. په دې کې زموږ سره 2 6 8 5 د زموږ سره څه دي، د زموږ سره ایلیمنټس دي یا ورته موږ انټریز وایو د چا، د میټرکس A ورته وایو. دغه شان B که موږ وګورو، په B کې زموږ سره 2 ایلیمنټس دي یا ورته موږ وایو 2 انټریز 2 او 5. دغه شان په C کې که موږ وګورو، په دې کې زموږ سره 3 ایلیمنټ دی، 8 ایلیمنټ دی، 9 دی، 2 دی، 4 دی، 0 دی، 2 دی او زموږ سره 7 دی.
دا زموږ سره سری زموږ سره الیمنٹ شو. نو تاسو الیمنټس په پیژندلې وي چې زموږ سره الیمنټس ته وایي الیمنٹ زموږ سره الیمنټس یا زموږ سره انټریز دواړه یو شی دي. زموږ سره الیمنټس اف ا میټرکس یا انټری اف ا میټرکس زموږ سره څه دي چې کله زموږ سره کم نمبر په میټرکس کې راغلي هغه ته موږ وایو الیمنٹ اف ا میټرکس یا انټری اف ا میټرکس. ښه د دې نه دویمه خبره اوس زموږ سره څه ده چې په دې کې موږ روز وپېژنو. روز او کالم څه ته وایي زموږ سره په دې کې تاسو ګورئ کم ترتیب چې دی هغه زموږ سره یو سره زموږ سره هاریزنټلی دی بل زموږ سره سره ورټیکلی دی. زموږ سره دوه قسمه ترتیب دی. کوم چې هاریزنټلی دی لکه څنګه چې دلته ما تاسو لیکل زموږ سره کوم چې هاریزنټلی کم ترتیب دی هغه ته موږ څه وایو هغې ته موږ روز وایو. زموږ سره چې کوم 2 او 6 مطلب په دې هاریزنټلی فارم کې زموږ سره دي زموږ سره څه دي روز دی. نو 2 او 6 زموږ سره یو رو ده او 8 او 5 زموږ سره څه ده دویمه رو ده. دې ته موږ څه وایو فرسټ رو او دیتا سیکنډ رو. زموږ سره په دې ا میټرکس څونه روګانې شوې دوه روګانې شوې. ښه دغه شانتې که موږ وګورو زموږ سره په دې کې یو ولاړ یا ته موږ څه وایو ورټیکلی زموږ سره یو ارینجمنټ دی یا زموږ سره یو ترتیب دی چې هغې ته موږ څه وایو کالم وایو. کالم موږ څه ته وایو چې زموږ سره کوم ورټیکلی په دې کې تاسو وګورئ ورټیکلی پکې زموږ سره دوه دي یو 2 او 8 دی بل څه دی 6 او 5 دی. زموږ سره پکې دا فرسټ کالم او دا سیکنډ کالم. په دې کې موږ کالم وپېژندو رو هم وپېژندله او زموږ سره بله خبره موږ سره انټریز هم موږ وپېژندلو. درې خبرې خو وشوې. د دې نه علاوه اوس که تاسو وګورئ په دې میټرکس بي کې په میټرکس بي کې زموږ سره څونه ورټیکل زموږ سره څومره دی ورټیکل زموږ سره دا 2 دی مطلب زموږ سره په دې کې څه دي 2 کالمې دي او زموږ سره پکې روګانې څونه دي یوه پکې رو ده. زموږ سره پکې 1 رو او 2 کالم. که موږ دغه شانتې په میټرکس سی کې وګورو زموږ سره پکې څو روګانې دي 1 2 زموږ سره پکې څه دي یو رو دا ده او یو رو دا ده. نو په دې کې زموږ سره څو روګانې دي 2 روګانې دي. دغه شانتې کې پکې موږ وګورو زموږ سره پکې کالمې څو دي کالمې 1 2 3 4 زموږ سره پکې څه دي څلور پکې زموږ سره څه دي څلور پکې زموږ سره کالمې دي. ښه انټریز هم شو روز هم شو کالم هم شو. په دې پسې بل ټاپک زموږ سره چې کوم دی هغه زموږ سره دی آرډر اف ا میټرکس یا زموږ سره سایز اف ا میټرکس یا زموږ سره ډایمنشن اف ا میټرکس. زموږ سره موږ چې میټرکس موږ وګورو چې موږ دا څنګه وپېژنو نو زموږ سره ضروري ده چې موږ دا څه وکړو موږ دا د دې سایز وپېژنو زموږ سره د دې سایز څومره دی. نو راځئ چې په سایز باندې لږ بحث وکړو. دلته ما تاسو څنګه لیکل دي چې آرډر ډایمنشن سایز اف ا میټرکس موږ سره موږ وایو چې لیټ ایم ډینوټ ټوټل نمبر اف رو. زموږ سره چې کوم دی ایم زموږ سره ډینوټ کوي ټوټل نمبر اف روز او زموږ سره ان ډینوټ کوي ټوټل نمبر اف کالم. دا موږ یو موږ یو خپل د ځانه واغستو ایم او ان موږ واغستل صحیح شو. نو ایم به زموږ سره صحیح روز به زموږ سره ډینوټ کوي او ایم به زموږ سره صحیح ان دا به زموږ سره کالم ډینوټ کوي. آرډر موږ څه ته وایو آرډر موږ لیکو چې ایم کراس ان. د دې مطلب ملټیپلیکیشن دی. د دې مطلب دا چې په دې کې څومره روګانې دي او څومره کالمونه دي. که موږ وګورو ډی میټرکس ته ا میټرکس ته په دې کې زموږ سره 100 کالمې دي او 100 روګانې دي. نو په دې کې زموږ سره 2 کالمې دي او 2 روګانې دي. نو موږ وایو چې زموږ سره چې کوم ام دی ام پکې زموږ سره څومره دی ام از ایکوال ټو 2 مطلب 2 پکې زموږ سره روګانې دي که نه تاسو دلته وګورئ او ان پکې سره نمبر اف کالم پکې سره هغه پکې هم 2 دی څنګه چې تاسو ته ما مینشن کړل. نو دې چې کوم آرډر دی آرډر بدلی څنګه لیکم آرډر بدلی څه ولیکم چې آرډر اف میټرکس ا. ها ام پکې څومره دی میټرکس ا زموږ سره روګانې څونه دي 2 دي کالمونه پکې زموږ سره څونه دي 2 دي. نو 2 کراس 2 آر دا موږ داسې هم لیکلی شو چې 2 by 2 مطلب زموږ سره د سایز پته ولګي چې په دې کې 2 کالمې دي او 2 روګانې دي. که تاسو ته څنګه مطلب زموږ سره میټرکس ګیون نه وي او موږ ته راشي چې مطلب 2 کراس 2 د دې نه موږ اندازه لګولی شو چې زموږ سره په دې کې 2 کالمې دي او 2 پکې روګانې دي یا پکې زموږ سره څه دي مطلب 2 کالمې دي او 2 روګانې دي په دې کې زموږ سره. دغه شان که موږ دلته وګورو زموږ سره په دې کې یو رو ده 1 کراس او 2 پکې سره زموږ سره کالمې دي یا موږ داسې لیکلی شو چې 1 by 2. نو تاسو وکتل چې زموږ سره موږ
میټرکس وپېژندو، د هغې نه بعد بیا موږ د هغې انټریز روز کالمز او د هغې نه علاوه زموږ سره څه موږ آرډر یا ډایمنشن آف میټرکس موږ وپېژندو. زه به امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شوي او که بیا هم چاته څه مشکلات وي نو هغه زموږ سره په کمنټس کې یا زموږ د واتساپ ګروپونه هم راښودي، په هغې کې تاسو زموږ سره رابطه کولی شئ. د بلې ویډیو پورې د الله په امان.